چراکو مینا او کوم عزت تاسو مال راکو او الله تعالی سوال کوم چې د دې په بدل کې تاسو لا په پوندو کوم عزت وکړئ آمين عزت پوندو عزت پوندو من نن سره خوشبیه نو دا د هغه باباګانو د دواړو د کلیزې په سلسله کې پروګرام دی. زه به یو ملګري ته سوال وکړم چې پرېس والا سره خواته کښېنو چې د هغه سویم چې دی ورته په اردو کې وي ترجمه کوي دی ورته ځکه چې که تاسو نه کوئ به ما ته وي په اردو کښې وایو والا زما په اردو کښې پته پرېږ ډاټر نه یم کوم یو ملګري نن ته چې دوی ته رکېږي او دا خبره ورته دغه کوي لګوندو د کومو مشرانو دیا او د کلیزې په سلسله کې چې مونږ دلته راغونډ شوي یو نو دا هغه انسانان دي چې د چا نظر په څلوېښت کاله او پنځوس کاله مخکې لګېده او داسې بدبخته مونږ کې پیدا شوي وو چې نظر بیا څلوېښت او پنځوس کاله مخکې ولګېد نو چې خبره بیا وکړه نو چا وایي دا د هندو ایجنټ دي او چا وایي دا د روس ایجنټ دي تاسو د وروڼو پښتو چې اواز بیا وکړه بیا بیا دا د اسلام دښمن دی. نن د هغې خلکو نه دا یو تپوس کوو او که چا کې باندې جواب دې راغې د نن نه څلوېښت کاله مخکې چې ولي خان او باچا خان اواز وکړو چې د افغانستان کښې چې دي دا جهاد نه دی دا فساد دی ډېرو خلکو وویل خو نه وی وی دا د هندوانو ایجنټان دي ډېرو خلکو وویل وی دا د روس ایجنټان دي داسې زورورم په کښې وو چې وی دا د اسلام دښمنان دي چې څلوېښت کاله تېر شو او په لکونو کښې پښتانه شهیدان شو او د پښتنو وینې دوی شوې نو بیا خلکو ته رایا شو چې یرو سره دلفساد کول غواړي نو چې دغه دلفساد نیولي نو دوی دا تسلیمۍ چې هغه چا ورته هغه وخت کښې فساد وي هغې زه یې خبره کړې بله ورځ په وزیرستان کښې یو جرنیل په خپله تقریر کښې جرګې ته یې تقریر کوو هغې کښې وی دونه زه دا مسلې نه حل کېږي را وایي دا څلوېښت کالو ګن وې دا چې کوم پاکم دا په وخت دي دا خدای بدبخته چې زما مشر به راته وایي چې ګن دی نو هغه ماته خو د لور راغېسته زه بیا هم پرې خوشحال چې کم از کم نن خو دې پاک قضی ودرېد که نه چې په کوم ځای باندې باچا خان ماما ولاړ وو صحیح دی باچا خان وې تشدد نه
لکه چه تشدد نه نفرت جوری کی دادم تشدد نه مینه پیدا کی گی نه دادم تشدد کو نن طول دنیا دادم تشدد خبر کی یو کا دادم تشدد خبر نه کی سکولونه جور کرو و دواندو که چه داد تو جور کن اولی پا که خپل دوارا مشران دامن غنی خان و غنی خان دای پا که اول تحقیب کن چه قوم قطع اوی چه فرق نیشتا که زمان خپل بچی پا که سبق وی نو تاس پا خپل را دگه چه سبق پا دو بی در تعلیم نن دنیا را تعلیم زور منی او پنی منی زدر که من دعوی نانارا و تا سوری دلی چه را من بایی چه باچا خانی پا کار دارن زدر بلکل لا خوف ترزيق دا خبر قول چو كتا غمالك سو خوشانا لدن غاري تو پاکستان سو قرامن قتن غاري لاغي صرف و صرف دا يوالا دا چنه ور باچا خان سياسات لرازي چنه باچا خان سياسات لرازي شي ده دا غمالك نب و مخي ملکي شي و نب دا غمالك امان نب نن قولا تاسو سکه چې راغوې او کاري لوبه باندې غاړه او وینو په پاکستان دي شنه په پاکستان وې لیسته یا خو یې څه دې په دې چرته وایې یو چرته وایې هغه مېره پټې شي نور نو په پاکستان څه ته وایې ما چا توی من دی بدبخت هوایا چه دا موخ با پیره پا دی پین دو چرگو پا نس و چرگو که تینیس می کنید من پیسی می پا چونون دی او دی ما پی نا ایر پتی باشی باجی پا کرا پاسی دا باجی اون دا پا مشینو نو که دا گندو نو مشینو که وی دو نا پیسی ہو کرده شی دا وو ایر پا تی تا دیدار می پا دو بای کما بیش اس کا نام لکھے دا کو پہلا بنا رہا گیا ہے میں خوروس پہ خبر رکھوں آگے ہوں کا زان سا رسو چکے تو سونا وقت انستان سو میں اندی خوین دی اوستان سو خلی نو مشین کار کے نو پہلا مشین کار رکھے پہ ایمان آیا را پور خرچے پی پورا کرو وہ لست وہ اربا روپے کو پرید اچھے دے بکو وہ اربا روپو نوے جہداد والی بیام تاسو ہے بے جو پاکستان نیشتا ما تا بلورس چاوی وی کپتان سای فواده کرو وی چه زبا دیمون اجو رو اوی آره پوله رو کرمان تای خسا تا ما چنو تکلوار شو نه دی خسا داری تا دا دی موتر وی نو کشا او دی پی خار خار تا وردن رو دو دا سی پی دی جبرو دا رو دو نیستا کتا لی دریس و دیم ممس که داد نی را دیم چه سی جرو میزه تایارین دا میزه Ако ви дума вен тагай вен, а са ста ба са с вен. По Пакистан ке феста па плар ки мани ту по вен тагай луа я са ста са с луа. Пакистан ке гал ага де че де да хукумат мухалиф. Са да ага де, че де кул сиясат ам прити, кул дин о диня о арсу прити. او دیل شو د کپتان شاعت او درگی و بایی که امران خان زند آباد اغا پلی خدا گنی بزن ده باتو بایی که تزر تاریب خور الزام لگی او اغا راتیشی او اغا جی ای جی تا مخامختی دیشی نه امران خان خور ولی جی ای جی تا نیشی مخامختی دی اغا و جفا خبه کلوی ماله نیکو پیسی را کلی نی تیک شوا چه در نواشیر زمون و ایچ مونگ لدی که پیسی را کلی دی جایتی تا مخامخ کلو کنی مخامخ کلو وردوی و که ویدوی چه منی تریز را تو خیلی چه در نواشیر با چیشی ناقه خوبا منی تریز خیلی او چه نمران خان کورسی اگه اوی نا اگه بس جرم او که دونه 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 مجرمانه که بس اگه را اپنی ظالمان یام آقا غلط کلی دی یام نام نو که آگه غلط کلو هم پکر دی چه سمی کی او پتای غلط کلو هم پکر دی چه سمی نو فرش اعتدا ویمه تا
تاسو هم ټول کتلی نن سبا خلا د ابلی نو خو پخپل په فیسبوک فیسبوک نه مو خو تاسو ټول په فیسبوک باندې چې کله به پښتونخوا د عمران خان راغی نو ته به وی د اسفندیار په منیشیا کې اوټلی دي او په دوبۍ کې راځي دي او محله کې وی به کنه به وی دام کتلی به دا مونږ ته کړی نن ورته ښکارا ستاسو په مخ کې ویم دا نور کال کې کوم بدن څوک وی دي چې که ستاسو په پلار کې ایماني کنه نو راځه او قرآن بنا اس کے لئے قوم تبا اوخے او پا قرآن بنا اس کے لئے قوم تبا اوخے فلو وقتا سلو میں فکر زیادہ کری تھی خلا خوئی جیل ہوتا زور تیمنا جیل میں نکا میں یہ وقتا سلو زیادہ کری تھی پانسی میں الزام کماؤ میں محلہ تبیر پا دوبائی تھی او منځ کې محله پکې له باجیرو وو پیګونه چې څه پکې په کومو دوو پارکو چې بیا بیا دا الزام دی لګی چې دا غلو دي دا رشوت خور دي دا ډاکوان دي آگه پاکه ده چه هر یو کس دل اکل راشی و دو سر سپاٹه که شامل شی و ایمان و ایخا بیادی پر اخته گرنی و پنی گرنی دا سر درکلینی مشین ور سر ده قسم ده چنا سه بلی چلتا رنی شی اور اچزان تا لیتر سب کمیشنر ویلی او دیر کتیولی دید ایمان تیر دا پا دیم ران خان دا غیه هلیکاپٹر کیس پا نیب دشتی و پنی شی ولی تیتا کمسنی زمونږ استاد صاحب سابقه وزیر اعلی چې و چا کنټینر ته ښه خلک وي ګډي کې هغوی ګډې ته وانه یار دو نټه پې ما چا واتې زه واغې چوکو هغه باندې د خبر کیسونه شتې او که نه شتې د هغه نه څوک تپوس نه کوي دا په معلم جبه کې چې د اربونو روخو ځمکې د خدای په نامه خلکو له ورکړي دي په دوه پیسې په خلکو خرڅې کړي دي دې ته دا غلا نه ښکاره نن د بی آر ټي خبره دي کوي زه خو ورته وایم چې یو کار وکړي شاباشي نه سم بی آر ټي کړی او تاسو هم بی آر ټي کړه جوړاوه جوړا کړې خو نه راغله هغه خو دا یوه خبره وه چې هغه بی آر ټي جوړو نه دی بیا دا جنګ نه پاسې پس په لیک مو وکړه احتساب والے دی یو کار چې سونه ملانا وته د لاهور بیا کیدا او سونه ملانا د پیښور بیا او بیا دې کوم دونه د غوارو په یو په سره مقابله کې چې انت په هغه باندې سونه خرچ نه غلي دا د ته په دې باندې سونه خرچ نه هغه په خپل ته په ټول دې چې سونه بیر نه پاتې په دې بیا دې ولیکن یه روانه مون پختانو را میره ریجا خلی و بیر مشهور شاعر و خدا عبدالمالی و آقای آنها دم گفلو داری بابر پا شیدان رو مانده چیوی کفن پترخ که در سیاله میدان در زمان مردی و مراد در زمان و سب تطلی که دالی آتا فاق در زمان مردی و مراد در زمان نارا پر یه منز که پتروی و یو سنم نیزی زده کم کم یاد آمان نمونم دقت بولو تیم کنی یو ظلم نه دی کوم کوم یو یادو یی یو حکومت د دنیا په تاریخ دا څه نه دی راغلی چې هغه په یو کال کې درې مایو کا پیښ او چې درې مایو کې خو نو اوس پیښ کوي دا څه به شنه او کڅوړي کڅوړي څه سپېڅلی
تو بھجی تو پیشکاو یہ مونگی ویٹ ایکس لے لے لکھو اور ان پا آئے گا رضی تو پیچھلے قیمت اچھتا نو آئے جی نو پیچھلے قیمت اچھتا تو تک بادا ہے کہ سا سودا کیا لیکن قیمت اچھتی کیا جیسا رو پیمت اچھتی دیکھ شاہ تکا ستا پوسو کے چیلو پسو دینا ٹماٹر پسو دینا پیاز پسو دینا قسم دے سڑے چھ سوچ کے دے بازار تو ورشی اور سودا کئی نا پا دے کم اور اس کی چپنائے دے غریب سری ترے پاک پتائیں کہ جن سی جن سی ہاں تو کو کمانا ہو تو مبارک ٹھیک ہوں گے زد مشکور ہم دے جائے حکومت مشکور ہم دے جائے حکومت چھ دما خلق ہو جائے موقع ورطا چھو دل تناشی افکل وچول رزق کو بچا اور اس پل دا جنت اسے وطن چلی پاکی کی ورنہ تو رزق نو ورکی دل دل دے ورنہ ورکی دل ورکی پر پکار دی کہ شریک ہے مذکورم شو اور آیو فاسوار یو کس کا کون چھو دا دے ورن دا حکومت اور دا قانون پر دا سے احترام کا ویش ہے پاکستان کو فکر نیسو کے میں نن یو ڈیرا لوے مسئلے چھو کون تفسا کا آغا چاگا ستا بمون ابائیل وی او مون دول رتنے جگو جہدوں کو پدے سوچ چیرہ دا کیلے دا کون پسینہ بان لے گی پی رنگی استعمار آف کلے دا اور آتی جو وانم چیرہ کون را یوک آخر دے کے کامیاب فاٹا فاٹا پا کنے شوا اغزے لے دے کوئی ذات کل دو جبر ہو بتا رہا چکہ دا فاٹا ختم شوا ناگا دا فاٹا قانون چو آم قانون ختم شو انہوں نے قانون فاٹا تا نگے آگا انہوں نے آئے لکھے چکم جیل کی دیا پجیل کے پر آتی ہی کم زانیمان چھو بار کر جی اگا بار کر جی لکھا کیوں قانون نشتا چلے کم قانون دلان کے دل آگی فیصلی ہوشی آگا برا نا پر آگے آگا وہ انتاوی ہے چل کو چھوڑے سمدھے کے وہ نمائندگی ورکو آریان بشے یو تو صوبے اسمبلی سیتی چھ دیکھا نا نا آگا دا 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 مخیل نشو مشوی لے ایسے کوہات کرتے لے لے کوہات میں کرکو مخواہ کرتے لے لے کرکو نا پہ بنو تے لے لے بن نا پہ لکی کے لے لکی نا دیرو تا ورنے اور دا بلورچستان پورے طرح سے دے لے دا یو دا صوبے اسمبلی سیتی اور یہ مدر لے قومی مندہ کسیر تا دا صوبے ہوندہ آنا کے پتول پاکستان یو قومی سے درے سیو چمیل آنے در لانے درے شوپئی اسمیلے سیو کنے نبا جور دو ہم قومی اسمیلے سیو کنے پا جہ درے سیو کنے نبکور لیکن یو وہی جن سیدہ سے نیشتا چھے آج تے مناسب سیو کنے ورکلی کم چھے پتار کی چھے دنور پاکستان برا برا رہا ہوئے سیو کنے مکہ ورکے چھے کم امور پاکستان دے ورکلی ترکوندو اللہ تعالیٰ سوال کو چکتے لے پڑا کہ پختان و رحمت سرویت کالا خمان رتا ونو کہ چکو نبینا مون فکر چکو نبینا پا دویم جنگ کے قسم دے تدری شوی سورا چک پختانو پا دے تے رتا دوت سکال کے پر تو پختانا تاویم پا دے روخل پا دا خبر بدل کی کو بچا بدلی کی خدای دی رپڑا پچھے دیلی دا قرآن افغانستان نا دا قرآن پاکستان کا سور چھے دا لی وندو او بے دا مطرقی افغانستان دا مطرقی پاکستان سور چھے دے دام کا اما قلدو کی ہاں دا پا ورسر ورسر وان چھے بے دا قرآن پاکستان نا قرآن افغانستان نا ممکن ہے اور بیل مترکی پاکستان میں مترکی افغانستان ہم ناموکن ہے اس خبر
تاسو هم په دې شي کې نیوز ورته کې او دې لیدو لوستي چیرې یو خبره روانه په افغانستان کې موږ سره چې کومه یاره ده پاټۍ سره هغه ده چې امریکا پاکستان او طالب کېږي دا درې په ضرورې خبره کوي د افغانستان حکومت په پکې نیشته تاسو څه پوهېږئ سپین ګیري ناست ډېر به د کلي جرګې مرکې کوي جرګه چې کوي نو دواړه خلیقه به وي او په دواړه خلیقه بني زه خو یارېږم په دې چې په دې خبرو اترو کې یو فریق شته او بل فریق نشته نو چې کوم فریق نشته سبا به څنګه تا هغه په دې پړکیه چې ته د دې فیصله کرې جرګې را فیصله ومنه دې فیصله خو به هغه له مني چې فریق شي پکې ما خو سره هم دا ویلي چې چین او روس دوی په کار کې چې رامنځته شي دوی رامنځته شي خو دوی صرف سهولتکار نه شي دوی ته په کې کېني موږ کته چې پاکستان دې هم کېني موږ کته چې افغانستان دې هم کېني او طالبان دې هم سره کېني دا په ملک کې دا امنان شي څنګه چې د پښتو په جرګه کې جرګه یو فیصله وکړي کوم فریق چې سبا د جرګې فیصله نه مني نو جرګه هغه بل فریق سره مرکز شي نو دا خلو به بدې کې چې که افغانستان وعدې وکړي او نه پوره کوي روس او چین دې ذمهواري چې دې به نه پوره کوي او پوره کړي شي هغه ورور چې سړي ته راځي چې پاتې دی وانه هغه خپل خپل کلو ته وګوره چې ورور پاتې دی ته پکې راځي افغانستان د مسلې د دې نه مخکې ګوره اول جهاد جهاد به طالب شو طالب نه القاعده شو او دا اوس په کې راغلې نو دې چې شام کې څه لوبې کوي او څه لوبې وکړي نه هم تاسو ټولو ته معلومي خدای مو ته خدای مو ته په پښتنو راغلې نو ځکه لوبې دلته وشو کوي به خامخا به کوي دا ټول دغه خطر نو بیا خو چې دا کوم حالات نن زموږ دي د دې حالات ته کېدو خو بیا امکان نشته د تبا کېدو لاندیا هوش پکار دی دواړو ملکونو زمن سلور ګاونډیان د پاکستان چین هندوستان دی افغانستان دی او ایران دی هیڅ چین سره کوم وروه هندوستان سره دښمنی ده او که دښمنی نه ده افغانستان سره دښمنی ده او که دښمنی نه ده ایران سره روانی دی او که روانی نه دی نو چې یو انسان په کلي کې خپل خاوند کې یو که سره روبلو درو سره رواني په ایمان وای هغه په ایګری کې د حیا ژوند ته ایرول شي علامون سره خو بلګ مرا واغښتا هندوستان کې سیکانو له خو کار نو جوړې می تاسو راځي د هندوستان سیکانو له کار نو جوړې دي او د افغانستان په تنو ته به جاري د اوسپونو جار ورته نه دوه د هندستان سټ ته اجازه چې د پاکستان تراش د افغانستان یو افغان دا وې اجازه د نشه جاله پاکستان تراش مونږ یو ځل پر د مشرف وکړو د افغانستان خبره کوو خو ټول ټول سیاسي د نورانه وکړو دلته کې کېږي خلکو نه تپوسی د یو له نور کاو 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 چې مال راغی نو که ځو سینا ما ته فلو وکي هغه رو ته نه راغی چې جن سا واپس چې کی پوښ نه یو ته وېشي می کېته کې مې افغان شرا تاسو ما ته کوت یو ته کې کې دوه مې افغان چې ته کوم نه افغان دې کې شه ما مې پاکستاني افغان
پاکستان میرا ملک ہے، قوم میری افغان، موت آپ کا خیر اعتماد میں دیتی، خیر اعتماد میں صرف میں افغان نہیں، یہ مولانا خلی رحمان بھی خیر اعتماد میں افغان ہے، یہ قاضی حسین احمد بھی افغان ہے، یہ محمود خان شکزئی بھی افغان ہے، یہ مولانا آصف بھی افغان ہے، صرف میں مجھ میں اور قاضی حسین احمد میں ایک ہے کہ وہ جب گھر خریدا یا جائیداد خریدتا ہے تو خیر اعتماد میں جب انتقال کرتے تو اپنے آپ کو افغان کہتا ہے، سٹیج پہ جب کھڑا ہوتا ہے تو پھر وہ سلمان بن جاتا ہے. میں خیر اعتماد میں بھی افغان ہوں اور سٹیج پہ کھڑے ہو کے بھی میں افغان ہوں. دنیا کم اٹھ کے پختون ناچتے رقص پختون افغان دے پورے پر تاریخ پر بالکل الزام آتے ہو ہر پختون افغان دے کو ہر افغان پختون نہ دے آگے کے بے اس بکم دے ہو تاجکم دے ہو ترکمانم دے ہو ہزارم دے پورا افغان چلے اگر پختون نہ دے پور پختون چلے میں ہے ترکم مولا افغان آنے اور پہلے میں فخر کروں تو قدم ان کا پرانی کو وطن دی اس غزب تک کر دی رہا ہوں انچہ آسو کم پہ خبر ہمیں پی دینا لے کے رانجہ دا رہا چھتا خود ہما وطن دی زمانم پاکستان سما وطن دے وہ اخنون دا پرانی کو وطن دے گئے نوزد پرانی کو وطن سنگ اس پر دے پڑے گا یو خرم اس پل پل سے یو خرم اس پرانی کو ملک دیلے پل نزی جلدی دی اما دیتا خاموش شکل تماشا کوا بس کے کرنے آپ بھی کمرا جبی رکھے گو پہ رہے ہیں پکیر اچھا کشو اس سمدہ تاوہ پیدا سو سجے کسی سی خبرے ہوں تاوہ میں تاس تم داری خواس کی چھ دوا دا کبھی چھ فریج رب کا خبری نشتی آتی فریج رب پختانوں پا خورا بانی آمد رہا گیرو بھی نمبر گیرو بھی نمبر پر قسم دے نور مخل ارتوی پر جو کون دونے بھی نمبر یا تصول بھی نمبر چکو نمون دے جن نبو چی دے جن جن چنگا چنگا پر زمان ملک نمبی لیشو ما تخو با میراز کے پاس لیلے دوار بابا اور ماں خدا سے سیاست نہیں کرتا کچھ کلم دا باچا خان بابا جنازہ واقشتا جلال آباد ترائی اور جلال آباد سے مغا خخو ناکو پا قبر ہو جائے گی اور جمعی کے بابا زنن تا سر میں قسم چھو تر کم پوری دی وجود کے وینا دا تر کم پوری پا دی وجود کے ساتھ دا دب ستا منزل ستا مقصد ستا پا خود دا لیلاتان دا نن پدے خوشحال ہے ہم کی پتی تو سٹوں کو باقا دانا مقابلہ مونگا راہو بچی چی تری پیرے جنگ اسو کو نشو چھتے کی سو بھی نوم بے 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 دے دنگا نوم نشتا رشناف جنگ رو بے رو کو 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 ویلتو تاس والے اپس پل سو چکے ستاس کو کلی کو سو نزارو کو دے چھت مدگار دازو چاہیوں پدے ارمانی ملگی چھتا مونگا خوری نوم نشتا کون دا دغی بابا دانو بخ حمد و داغی پا برکات نن دا بے خور انو کفتنفا دیو کفتنفا ندے ارسو کیورتا کفتنفا وی دو دیر پشا لے گم بیالا نبا شریف کی قرر آگوندہ کیو دیورتا کفتنفا وی قزم دے پیر دیا کون دو مخالیت و مطاق ریپی رو نو بنا باس کی دو چو زمان دو بچی دو پلین وڑے دا تو پنجابی بچی دو ملی کی زمان بچی دو رکی مجھ تا بسا سکرارا رو نکو نو وی دو بینے وی اور سو نخلق پدی کی جت پدی جب تو جہد لی قبرون تم لارو شیدان شو کسا خانے راوالے بازار کلان راوالے بابڑا راوالے تکر راوالے تکیر راوالے
نتیجه تو جهت دپاره بینه پیدا کن. و تصمیم تصمیم که من ولی کامیاب شدم که صوفی سری نلستم تن چیزا که خود ما داشته ایم که نخبل و چورا پاره رو انتخاب ماله باشی که کپم کنی. خوبس نخو به فخر کنم خوبس یا خبر را تکم دو خبری را تو گنگسه که روانی یا گنگسه که دار روانه را چه ستارتی نظام نا خبر بلکل واضح ہے تو ستارتی نظام من کوئی اس قیمت نہ زکا چه ستارتی نظام تشی نبیاب کو دا پنجاب روٹ یو رکھتا در باقی دروگ فبو موٹ بلا رکھتا سلوف شپیتو فیصد اما پنجابی شپک دیر فیصد دا دری چوبے پا یو زیدی نبیاب وصفا خبر یار شاید ہوئی بس پنجاب پاکستان یا پاکستان پنجاب دے بس غلامان و یوناز کو او یو خبر دا روانه دا دغه زیاته خطرناکه همده ځکه چې د ډېرو زورونو زورونو ته پلونه وځي چې په اتلسم تربین کې چې په دولت کوم تقسیم شوې دی او شبو ته کومې پیسې منلې شوې دي دا غلطې دي راځئ چې کینو سره نو د دې جایزه وایي ځکه چې باقي خلکو ته پیسه کمه پاتې او باقي خلک هغه تاس با اوریدیا نارا چه ما پچانسا کرکولا چه یہ جو نامعلوم ہے ہم سب کو معلوم ہے نا نارا با موریدی لگی تاک سے نامعلوم تا پیسا کم ہوئی رسی آیو خبر را تو کون تسلی ساتھ ہے تو پا کم روز تا چا میرا تا تا قشوا چه کوشش دو کی چه دا صوبے کم دولت چه دیداری بیادا مارا بچی دا خلین وادی اور بل بچی دی پی مور کی اور طول ناور و اسفندیار جیل خانی تیزی و اللہ کرانی جو پکل موڑے باندے کرگے بچے دی نم پر کن تما بچے سم گلو کی تل دے دی تما بچے سم ان پر تما بچے سم پسر سر کور و پکو پہ بل دے تا ستن تسر ہوں گیا جائے پکمانی مائے خپل کور در نمپاتی، خپل کل در نمپاتی، خپل خاندانون در نمپاتی لوی لوی تبریم دیگا تبری در نمپشا خاتی ریتا تو دلتا صرف دیل راگلی ہے چه خپل بچور پا حیاء و پا عزت کے یا جورا پیزار یا جورا جامع دستور یو کتاب آنے راگل دیتا غیرم کنی آنے آلام کستا خپل وطن دار سے چکر خپل وطن وسائل طول طول لانی جی بلو مادر تی پکارو کو کی دیکھ دا بتا ستا دا شاہ کاری پکارو کو کی چکم تا گیز زخیرہ رو دینا سائنس دانان وی چی اگر چی دا سوی کم گیز